د ولسی جرګې رئیس میر رحمان رحماني وایي موږ ته هم د موقت حکومت طرحه رسېدلې ده او ملاتړ ترې کوو. السلام علیکم درنو لیدونکو، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. د ولسی جرګې رئیس میر رحمان رحماني وایي چې د روانې جګړې له کبله هره ورځ لسګونه افغانانو ته مرګ ژوبله اوړي، خو حکومت او طالبانو بیا د واک او امتیاز ترلاسه کولو لپاره د سولې بهیر له خنډونو سره مخ کړی دی. میر رحمان رحماني زیاتوي چې روان وضعیت نور ورته د منلو نه دی او دواړه خواوې دي ژر تر ژره د سولې په خبرو کې په ټپه درېدلي حالت ته پای ته ورسوي. نوموړي دغه راز په دې تړاو یو 20 کسیز کمیسیون ته دنده سپارلې چې د سولې په ټپه درېدلي حالت له نږدې وارزوي. د رحماني په خبره یاد کمیسیون به د مصالحې له عالي شورا، د سولې وزارت، سیاسینو او د سولې له دواړو مرکچي پلاوو سره په دې تړاو خبرې وکړي تر څو په خبرو کې روان بندوبست پای ته ورسیږي. نوموړي دغه راز وویل چې دوی ته هم د سولې لپاره د موقت حکومت جوړولو طرحه رسېدلې ده او دوی له موقت حکومت څخه ملاتړ کوي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.